یو ورځ به د جهان را پس ګوري، خو په ما به جوړ مزار وي او زه خدمه او چې کله رباب زده کول نو مطلب لکه دا غانه ما ډېر پسند نو تاسو ته سلو موشن کې پلی کوم کمزي کې تاسو ته مسله نو کمنټس کې ماته ویل شي اره د موال دادا چې دې دره دم تاسو ول نو دی استای تر اتلنی دی ریدم دی بعد دا اخری ددن می وکړه در نظم غلا کله تاسو دا بولا دا کینه دی بعد وړو کې شانتی او پیستا دا اخری ددن می وکړه در زما گلا الا بدر زما گلا چلی بنیشم الا بدر زما گلا چلی بنیشم دوری استئی ادا کونے دے پر ابیا وڑو کے شانتی پیس دا آخری دیدن میں اکڑا در نظم آگولا حلا بدر زما گلا چلی بنیشم حلا بدر زما گلا دلی بنیشم در بری راگ دا دیکھیں چکم پیستا سو لگوئی گا نا خو سیمپل پیستا سی دا چھے آڑا والو کی مسانوی ہے مزہ امی کیا نا دو ما پا کتاب پیس ایخی دا
د سره کټه کټه استم کټه چې کم دغه استعمال ولم په کار دا ورکی پیس کی اندری داسې پریت چې عشق لی ونیشم خچ به خداس پلنیشم کاش د دې خپل زونیشم د کله ونه مشکلات دی خدا تاسو تاسو بغیر وینا نه تاسو تاسو سټ کوم لکه ورته سوچو کې بالکل سلو باندې سره انتریز پلی کوم بغیر د وای کل نه چې تاسو به پوه شئ.